هند له افغانستان د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره سخت مخالف دی. د هند د بهرنیو چارو وزیر سلمان خورشید د تماس ډلې په غونډه کې چې په ډهلي ښار کې جوړه شوې وویل چې له افغانستان نه د بهرنیو ځواکونو په وتلو سره به پاکستان دا فرصت ترلاسه کړي چې بیا هم له طالبانو ملاتړ وکړي. نوموړی زیاتوي چې افغانستان د نړیوالو هیوادونو دوامداره مرستو ته ارتیا لري. د دې ترڅنګ د افغان حکومت او امریکې ترمنځ د امنیتي تړون پر سر وروستۍ چنبازۍ او بې باوري د دې لامل شوې چې په اوس کې طالبان وایي پر ناټو ځواکونو یې لاسبری حتمی دی. زه زبهله سلاتم او تاسو له تولونیز المنه د تودی خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ولسي جرګې د کوچیان د کمیسیون رئیس حاجي محمد نظیر احمدزی، د پوهنتون استاد حسن مبارک، د پوځي چارو څېړونکی میاګل خالد او د سیاسي چارو څېړونکی امیرشاه کارګر. تاسو ته ښه راغلاست. خورن ته په خیر احمدزی صاحب، تاسو په نظر باندې په اوس کې اوسنۍ وضعیت کومه تاسو وګورو تر کومه پورې واقعا د سیمې هیوادونه هغه بیره چې مخکې دوی سره شتون درلوده چې دوی په صورت سره دلته نړیوالو شتون نه غوښته او دوی ویلي چې هغه به د افغانستان څخه به د داسې یو تختې پهیس دوی بیا استفاده وکړي چې هغه به ګاونډي هیوادونو په تاوان باندې وي. خو په اوس کې داسې ویل کېږي چې ګاونډي هیوادونه هم دغه څه غواړي. روسیې هم ویلي دي چې تر یو وخته پورې نړیوال باید په افغانستان کې شتون ولري. لامل یې څه بولي ستاسو په نظر باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د طلوع لمر تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو د میز دوستانو ته سلامونه نیکې هیلې عرض کوم. په دې مورد کې دا ویلی شو چې دا اول ځل نه ده چې موږ ګاونډیان دغه رقم ته بیانیې ورکوي. همیشه دوی د افغانستان په پیلي حالاتو کې همداسې که موږ تاسو تاریخ اوږدو ته وګورو دوی مداخلو جریان درلوده، ځکه افغانستان یو مستقل هیواد ده. دا افغانان په خپله کولای شي چې خپل سرنوشت باندې دوی بحث وکړي. نو دا موږ د دوی په خپل ځای باندې بیا د مداخلې یوه لاره ګڼو چې هند دغه رقم ته اعلانونه کوي. څرنګه چې تاریخ په اوږدو کې تاسو وګورئ چې پخوا موږ دا بار بار سره ویلي وو چې افغانان همیشه د نورو بهرنیانو ښکار شوي دي، لکه د روس او امریکې جنګ و تکلیفونه ټول افغانانو وکتل. اوس د پاکستان او د انډیا جنگ ده او دغه د هند د وزیر دغه بیانونه دا خبره څرګنده کړي. دا د افغانانو مسله ده. دی کولی شي چې دلته موږ ته سره د یو ډیپلومات په سطح باندې یو مشورې حق لري، خو دی د دې اعلاناتو حق نه لري چې په افغانستان کې به حالات خراب شي. نه د افغانستان حالات دوی جوړ کړي او نه یې خرابولی شي. هغه څه چې د دوی وي خو خپلې اوسې د دوی روانې دي. په دې مورد کې اوس امتحان د افغانانو ده، ځکه 2014 کال د موږ تاسو روان ده. د دې لپاره افغانان باید په خپلو کې لاس سره یو کړي، لکه څنګه څو ورځې مخکې حکمتیار صاحب یو اعلان درلوده په دې مورد کې د هغې نه موږ حمایت کوو. همدغه رقم ته له طالبانو ورونو نه دي موږ دا خواهش ده که واقعا د دوی په افغانستان باندې زړه بدیږي او واقعا د افغانستان لپاره یا د وحدت ملي لپاره دوی غواړي چې په افغانستان کې یو سالمه اداره منځته راشي، نو همدغه وخت ده، دغه یو چانس ده چې دوی داسې همدغه رقم اعلان وکړي چې دغه بدبختوی نه موږ وځو. بلې صاحب، دغه جګړه چې په افغانستان کې شتون لري، ډېری د پوځي چارو څېړونکو ورته اشاره کوي چې دا د سیمې د استخباراتو جګړه ده چې افغانستان یې د جګړې ډګر ګرځولی دی. دغه زمینه دوی ته څه د دې باعث شوي دي چې واقعا دوی ته دغه زمینه مساعده کړي چې دوی همیشه د افغانستان کورنیو چارو کې مداخله وکړي په داسې حال کې چې افغانستان یو مستقله هیواد دی؟ داسې ده چې اصلا کې دا د موږ له بېاتفاقیو له وجې نه ده. که چیرې افغانان وحدت ولري نو دغه رقم ته کمزوري هیوادونه لکه هند، پاکستان یا ایران یا دا همسایګان وګوره، دا همیشه به له افغانستانه دوی کومکونه غوښتل. افغانانو لښکرې به ورتللې، دوی به موږ له خلکو نه ساتل. اوس دوی راځي موږ باندې بیانیې ورکوي که امریکا لاړه افغانستان کې به داسې راسي یا به دا اوسي. نو دا د موږ بدبختي اوله د خپل افغانانو ده. بیا هم موږ د زه د افغان په صفت باندې په خپلو ورونو افغانانو باندې غږ کوم چې که هغه نورو سره وس نه وي نو دغه رقم ته د کمزورو خلکو دغه رقم ته هغه ته خو باید موږ تاسو لاس د وحدت سره یو کړو چې دغه رقم ته خلک لکه هند وښایي یا همسایه ملکونه وښایي. دوی اوس دې موږ د خبرو بحث هغه محور جوړ شوي چې دوی اوس موږ باندې بحثونه کوي که امریکایان ووتو موږ مسلمانان یو افغانان یو. همیشه د تاریخ اوږدو ته وګوره موږ په خپله خپل ځان ساتلی، موږ هېڅکله په بل چا نه ده ساتلی او همیشه چې هر څوک راغلي موږ باندې سوری هېڅکله ښه شاګوم نه لري. موږ آزاد اوسېدلي او آزاد به یو او انشاءالله زه دغه ډاډ خپل افغان ملت ته ورکوم چې ان شاء الله هیڅ خبره به نه وي. 2014 کال د افغانانو کال ده او ان شاء الله تعالی د تاریخ په اوږدو کې به نور بختور کالم نه وي لکه داسې ده که چېرې وحدت خواته دي موږ تاسو مخه شو. بلې، زه یو بله موضوع چې واقعا دا تر کومه ځای پورې دا موضوع چې دوی بیا هم کوشش کوي د افغانستان کورنیو چارو کې دوی مداخله وکړي یا دا ډول نظرات دوی څرګنده کړي، تر کومه ځای د افغانستان د سیاست دغه کوم سیاست چې افغان حکومت یې د سیمې په کچه باندې مخته وړي دا د سیاست پوخوالی بولئ او کرنه سیاست کمزوروالی بولئ؟ همدغه د تړون په موضوع په اړه باندې ولسمشر ولاړو هندوستان ته انصفه درلوده، د چارو اکثر په دې اړه خبرې اترې درلودې، حتی د سیمې هیوادونو اکثر هیوادونه دوی سفر وکړ. ګورئ، بیا راځو د دولت مسلو ته. همیشه موږ دغه ټینګار کړی که چیرته دلته د موږ او تاسو وحدت وای
نو دغه رقم ته کیسې نه تکرارېدلې. یو درسته پالیسي موږ تاسو درلودلې. اصلا کې دلته د کم دولت کمزورتیانې همدغه رقم ته اوس لکه موږ تاسو په سترګو ګورو د موږ جلالت ماب جمهور رئیس صاحب جمهور سفر وکړه، اول په همدغه همسایګانو ټولو باندې وګرځېد، صحیح شو؟ په هغه وخت کې ما شخصي نظر باندې موږ ته دا حق نه و، ځکه موږ مستقل هیواد یو، استقلالیت لرو. خو بیا بهرحال هغه د دوستانۍ په دور باندې دی ورغی، ټولو سره یې خبره وکړه، رضایت یې واخیسته، خپله جناب رئیس صاحب جمهور اعلان وکړه چې زه تللی یم هند، ټول ما سره په دې کې راضي دي چې امنیتي تړون وسي. اوس یې بیرته هند راځي، د موږ رئیس صاحب جمهور هغه سفر ته یا د افغانانو هغه دغه یوازې د رئیس جمهور خبره هم نه ده، دا د افغان ملت خبره ده. په دې کې د افغانستان ټول ولسونه جمع شوي او دا په اتفاق سره موږ دغه تړون ته هرکلی ویلی ده. د دې په مخالفت کې چې اوس هر څوک راځي، په هغه وخت کې مخالفتونه کول چې اوس موږ مسئلې ته هلته ورسیږو، بیرته بیا دوی بل رقم سیستم ورکوي، دا اوس د افغانانو کار ده. افغان ولس فیصله کړې ده، اختیارات موږ ورکړي رئیس صاحب جمهور ته. رئیس صاحب جمهور په هغه مسایلو باندې پوهېږي چې د راتلونکي لپاره څه وکړي، ځکه ډېر خلک د بعضې موضوعاتو نه ناخبره دي. هغه رقم د محرم موضوعات موږ نشو کولی چې مطبوعاتو له لارې نه ټول مملکت ته اعلان شي، ځکه هغه نه د امریکې په فایده دي، حتی د منطقې په نفع به نه وي. په دې مورد کې موږ له ګاونډیانو نه بیا هم دا تقاضا ده چې دوی په خپل چوکاټ کې باید دومره خبره وکړي چې څومره دوی صلاحیت ولري. له دې نه ماس یوه لکه دوی چې اوس راځي د افغانستان په مورد کې دومره علني اعلانونه یو وزیر خارجه کوي، نو دا زه په کلکوکورودانشالله صاحب ستاسو په نظر باندې تر کومه ځای پورې دا ډول خپله د هند بهرنیو چارو وزیر دا څرګندونې چې دوی وایي له افغانستان د ټولو نړیوال ځواکونو د وتلو ستراتیژي چې کومه ستراتیژي د دې امکان شته چې ټولو نړیوال ځواکونه له افغانستان نه ووځي، دی وایي چې دا دوی په کلکه ردوي او تر یو وخته پورې دا نړیوالو شتون دوی ضروري بولي، ځکه بیا به هم پاکستان دا فرصت ترلاسه کړي چې دلته د تیر په څیر بیا هم وسله والو طالبانو څخه ملاتړ وکړي او بیا هم القاعده په خپلو پښو باندې ودرېږي. تشکر ټولو ته په سلام. په دې اوسني کنفرانس کې چې چین، هند او روسیې ترمنځ صورت ونیو، په دې کې درې وړه هیوادونه متفق نظر وو، منتها هند اعلان وکړ او دا یې په جهر وویل چې د افغانستان نه قوتونه باید ونه وځي او صفر ته ونه رسیږي. زموږ مشاورتي جرګې هم دا ویلي دي چې قرارداد دې امضا شي. زه په خپله د قرارداد په امضا و نه امضا باندې خبرې نه کوم، خو د هند تشویش څه شی دی؟ بله، هند له دې ویره لري چې که چیرې قواوې صفر ته ورسیږي، د افغانستان دولت به سقوط وکړي او بیرته به افغانستان د هند په ضد یو اډه بدل شي او دا اډې نه به پاکستان استفاده وکړي. دا د هند تشویش دی. بله، د چین تشویش دا دی چې د ایغور مسلمانان او له بلې خوا هغه توکي چې په افغانستان کې د چین تولیدات خرڅېږي، که چیرې دا قواوې ووځي د دې سره جوخت زموږ په اقتصادي مسایلو هم تاثیر غورځي. د چین په مسایلو کې له یوې خوا د ایغور مشکلات پېښېږي او له بلې خوا د دوی تولیدات دومره زیات بیا نشي خرڅېدای لکه اوس چې خرڅېږي. خو چین به موږ تاسو اوس نړیوال ټول تجارتي مرکزونه چین نیولي دي، هغلته د ټولو هیوادونو لپاره خو دا هم یوه برخه د بازارو ده، خو برخه ده خو دومره زیات تاثیرات په دوی دومره زیات تاثیر لري، دومره زیات په اقتصاد کې یوه روپۍ هم کمېدل نقش لري او دولت موظف دی چې له هغې نه حفاظت وکړي. د روسیې مشکل د پخواني شوروي اتحاد سرحدونه دي چې امکان لري همغه ته سرایت وکړي. پس دوی درې وړه خپل مشکلات لري چې د افغانستان نه ورته سرایت ونه کړي، باید دا ډول اعلامیې ورکړي. دا چې اوس د افغانستان ولس او د افغانستان دولت د دې اعلامیو په مقابل کې څه عکس العمل کوي، دا د افغانانو کار دی. دوی دا حق لري چې دوی د خپل حفاظت لپاره هم توقع وکړي، هم دا د کورنۍ د خپل د ملک په کورنیو چارو کې مداخله نه کوي. موږ ته امر نه دی کړی، د یوې نظریې په توګه اعلان کړی دی خارجه وزارت، چې زموږ نظر درای چې که د افغانستان نه خارجي قواوې ووځي او قواوې صفر شي، په افغانستان کې بحران راځي او دا بحران زموږ په ضد تمامېږي. ولې نه د افغانستان دولت ته امر کوي چې مای بسه او نه دا امر ورته کوي چې وای بسه. مداخله په هغې صورت کې ده چې یا هدایت درته وکړي یا امر درته وکړي. هند، روسیه، چین او ټول همدا حق پاکستان هم لري چې نظر ووایي د قواوو په باب، همدا حق ایران هم لري چې ووایي، اما ارتباط په افغانستان پورې اړه لري چې د ولس او د دولت څه تصمیم نیسي او په کبال کې څه کوي. زه فکر کوم چې د قواوو وتل موږ ته مشکل دی او دلته پته کېدل مصیبت دی. که چیرې ووځي، زه په دې عقیده یم چې زموږ مشکلات په اقتصادي لحاظ، په سیاسي لحاظ، په بودیجوي لحاظ، په اجتماعي لحاظ دومره زیات شوي دي، دومره مشکلات ورته انبار شي
چې افغانستان به یو بل حالت ته گذار وکړي. هدف مې طالبان نه دي، طالبان به د دولت سکوت نه کړی شي. هدف مې دا دی چې د دې دولت تشکیل چې سړی ګوري داسې جوړ شوی دی چې د شپې به وي د ورځې به تښتېدلی وي، ځکه ګټې به یې کمې شوې وي. دا په ګټو ولاړ دولت دی، نه په تفکر ولاړ دولت. دا په منافعو ولاړ دولت دی، نه په نظریاتو ولاړ دولت. البته منافعو څخه ملي منافع او هدف مې ملي منافع قطع نه دی. کاشکې د ملي منافع یو څرک پکې وای. دلته د اروپا، امریکا، ځینو عربي هیوادو او د منطقې د هیوادونو سهامي شرکت دی دولت ته. کله چې ملي منافع یا دوی ته مطرح نه وي، څه فکر کوئ چې دلته سیمې هیوادونه دا نظریات چې ورکوي؟ ایران بیا وایي چې په هېڅ صورت سره د نړیوالو شتون دلته په افغانستان کې نه مني. دلته چې شخصي منافع دلته ترمنځ شي، څه فکر کوئ چې هغلته بیا کله چې ملي منافع شتون ونه لري، حتما به دوی د شخصي منافعو په لټه کې؟ زه په دې کې دایم د ایران د حق دی چې دا ووایي، ځکه ایران د امریکا د یو امپریالیستي قوت صفت پېژني، نه د یوه صلح دوست. او موږ ناڅاپي امریکا مو دایني ویل چې دا د سولې مرکز دی، دا بالکل ناڅاپي ده، خو عدالتم داسې نه وه. اما دا چې ملي منافع د دې دولت په واسطه موږ تامینوو، د دې کابینې په واسطه موږ تامینوو، دا زه فکر کوم خیال دی. خیال په دې دی چې په دولسو کلو کې په یوازې لږ زموږ منافع تامین کړي، د همدغو امکاناتو نه استفاده وکړي، د همدغو بودیجې نه، د همدغو پیسو نه چې بعد راوړي استفاده وکړي، بېرته حتی د دې ملت په ضد استعمال شوی تیت تفرقه یې را پکې راوسته، په مشکلاتو یې اخته کړو، په رواني مریضیو یې اخته کړو. او دا ټولنه بالکل نن بیماره ده، او د بیمارۍ یو علت همدغه دی چې اقتصادي په یوازې چې اقتصادي تغییرات ونیسي، اشرافي تغییراتو صورت ونیوه. موږ یې په اقتصادي لحاظ وړاندې بنتلو، اشراف یې کړو، او دغه اشرافیت بېرته شروع کړه په هغه محکوم باندې چې دوی په موټو سپور راغلی وو. زه په دې کې دایم چې په افغانستان کې که قواوې ووځي، نو فکر کوم دولت به مشکل ولري، او که قواوې نه وځي، زموږ استقلال به داسې یو حالت ونیسي چې بیا به دا دولت مستقل ملي دولت. د وخت ضرورت څه دی چې مثلا که چېرې قواوې پاتې شي، ډېری هېوادونو کې خپل نړیوال هغلته شتون لري، دوی سمیتونه لاسلیک کړي دي، هغوی هم استقلال تر پښو لاندې دی. یو شی تاسو ته، بله یو شی تاسو ته ووایم، د امریکا ډي ډي په کوریا کې، د امریکا ډي ډي په المان کې، د امریکا ډي ډي په جاپان کې، یې دې مشخص کارونه کړي دي. جنوبي کوریا د شمالي کوریا نه جدا شوه، او شمالي کوریا غوښته د جنوبي کوریا هم سوسیالیستي کړي. امریکا راغله د سوسیالیزم مقابل کې ودرېده، او د جنوبي کوریا سره هر څومره کوباک چې وکړه، هر څومره چې پښو ودربله، د شوروي اتحاد سره رقابت لرو. اوس شوروي اتحاد نشته چې رقابت وکړي، افغانستان به همداسې خړ پړ وي چې اتیا کلن دلته اوسېږي، افغانستان به همدغه حال وي. جاپان د دوم عمومي جنګ شروع کوونکی هېواد و، په هغې کې اډې واچولې، وی نیوه د اتوم د استعمال نه وروسته. المان د دوم عمومي جنګ رهبر و، همغه یې نیم که شرقي المان و غربي المان. د افغانستان څه ګناه کړی دی؟ افغانستان خو نه په چا تهجوم کړی دی، نه یې په چا برید کړی دی، نه په چا پسې ورغلی دی. خو داسې وایي ترستان یې په څنګ کې نیولي دي، که نه همدې په خاطر باندې همدغه هغه سره دوی راغلي، القاعده شبکې ترستان او دغه مشکل دا دی. مشکل دا دی چې موږ څوک خپل دې واک ته نه پرېږدي. په دولس کلو کې موږ باید دا کار کړی شوی وای. یا دې پرې مثلا موږ د ملي اردو چې جوړوو، دا ملي اردو لکه طالبانو ضد یوه فرقه. په دې دولس کلو کې موږ حداقل یو کنډک جنګي تیاری نه لرو، پس دا ملي دفاع نه ده. په دې دولس کلو کې موږ حداقل یو کنډک توپچی نه لرو، توپې، هغه توپې چې مدرنې وي، پخوانۍ توپې رانه کباړ کړې، هغه یې رانه ماتې کړې. زه په دې کې دا یم چې نه امریکا، نه اروپا، او نه هیڅ هېواد افغانستان جوړوي نه، خپلو موخو ته، خپلو منافعو ته باید ورسیږي. او په دې کې دا یم چې مخدره مواد په افغانستان کې یو پلس شو. کارګر صاحب، کله چې ته خپل حکومت باندې، خپل دولت باندې ته باور نه لرې، نړیوال نه څنګه دا وختونه کولای چې دوی هم په دې باندې باور پیدا کړي؟ په هغه مدل نسل چې تاسو ورته اشاره کړې، هغه خپل دوی ول کېدل. زه په دې کې دا یم چې دولت هم دوی جوړ کړی دی، دا معنی دی جوړ کړی. کله چې د بون غونډه وشو، بون غونډه کې معنی چا پوښتنه کړې ده؟ څوک دې راشي؟ دوی خپل هغه مشخص نفر وغوښتل، هغه غلطه بوتله، هغه ویل کېږي د همدغه افغانانو رهبرانو ځان معرفي کړي. دغه څو دوه درې رسېدل څوک و؟ دا کسان دې کې زه فکر کوم چې افغانانو رهبرانو خو یو وار نه وجه، د افغانانو د رهبرانو جنګیالي وو، د افغانانو د جنگ رهبرانو چې په افغانانو کې جنگ وکړ شوی و. بلیو کمې ټوټېنه، زه فکر کوم چې د افغانستان د خلکو نمایندګان نه وو، خو دوی هم څوک نه لرل چې وغواړي. دوی غوښتل افغانستان ته راشي، د خلکو غوښتل په افغانستان کې حکومت وکړي، دواړو موخه سره شریکې شوې او دا کار یې وکړ. خو وروسته دوه ځله انتخابات ترسره شول، خلکو خپله رایه وکاروله، د همدغه لپاره، د ملک د پیشرفت او ترقۍ دپاره. هغه نو بیا هغه ستونزه په شا باندې اچوي، په دې کې تر کومه ځای په نړیوال بیا هم موږ پاتې بالکل په دې کې دا یم چې انتخاباتو کې هغه څه وشول چې باید نه وای شوي په تېرو انتخاباتو کې، او هغه څه صورت ونیوه چې باید نه ونیولي. لیکن مشکل په دې کې دی چې زموږ دغه دولت چې ما په وجه ملک وویل چې صحابي دولت دی، داسې څوک پېژندل کېږي چې پرون ترجمان و، دوه ورځې وروسته ولی شو، درې ورځې وروسته په بل ځای کې مقرر شو. دا له کومه نه پېژندګلوي کېږي نه. دا زموږ حکومت اصلا که دا کرزای صاحب مقرروي، تاسو فکر وکړئ یو نوم واخلئ چې په دې دولت کې دا وزیر، دا ولی، دا شغلی کار کوي، او که دا کرزای صاحب نه مقرروي، بل څوک ورته پیشنهاد کوي، په هغې صورت کې زموږ نه دی.
نو دا کرزای صاحب دومره خراب سړی دی چې دا ډول خلک د مقرر کړي چې موږ یې وینو. د یوه نوم واخله چې دا سړی زه منم چې هم درد لري هم درک لري، ممکن زیات درد ولري، لیکن پیس باندې پی یعنی پټوله کابله کې دا ډول کاسته ستو سپور سرګونه نشه. ولا کی پیس باندې یو ور سره سلامات ان شاء الله بیرته ستره ګرځم کور ودان صاحب. خالصه استاس په نظر باندې پوس کې د سویل کې چې د امریکای حکومت او د افغان حکومت ترمنځ د کومې چربازي چې د امنیت تړون پر سر باندې سره وي دا یو د لامل شوې چې پوس کې طالبان سره داسې مفکوره پیدا شوې چې د امکان شته چې دلته بیا هم دوی په ناټو ځواکونو لاس بری شوې دي او دوی بیرته وخت ځان رسېږي. د بی بی سی انګلیسي برخ سره دوی په دغه موضوع د طالبان وایي دغه مطرح کړی ده واقعا تر کومه ځای پورې هم دغه موضوع د لامل شوې چې طالبان ته دغه روحیه ورکړي چې په راتلونکي کې بیا دوی وخت رسېږي. بسم الله الرحمن الرحیم، خپل سلامونه تاسو ته او د میز ملګرو ته تلویزیون لیدونکو ته وړاندې کوم. په دې کې شک نشته دی چې دولس کاله حکومت تقریبا دیارلس کاله حکومت تیر سو، موږ کولی نسو چې د دې ټولو مرستو نه چې ملي او بینالمللي په سطح کې به هغه مرستې راغلي افغانستان حکومت ورڅنه استفاده وکړي په تعصب سره. دیموکراسي کې موږ سمه دیموکراسي رانوستله، اقتصاد کې موږ ضعف خواته روان سو، د نظامی په چوکار کې هغه شی چې د افغانستان د تمامیت ارزی نه حمایت وکړي او دفاع وکړي امنیت راوړي هغه شیان هغه عناصر تر اوسه پورې وجود نه لري. دونه کومکونه چې په افغانستان کې راغلل لاندې باندې سو په تاسف سره دا مدیریت زموږ داسې ضعیف و چې حتی د یو سنت نه ښه استفاده ونه کړو. او که خارجیانو دا کار وکړي دا فساد که د خارجیانو په وجود کې و موږ به د خپله غوصه او غالمغال په خپل شورای امنیت کې او سازمان ملل متحد کې په ټول سازمانونو کې باید وړاندې کړي وای چې وروره زه نور نو ملامت نه یم، دا ټول فساد د دغو نه راځي، دغه دروازې نه راځي، افغانستان تر نه وځي، موږ د افغانستان خلکو قط وای چې دوی مفسد دي مثلا فساد کې کله چې دا کار چې ونه کړو بیا څنګه بیا افغان حکومت په ټول دولت ته مطرح کیږي؟ یقینا دا ته څه وایم، کارګر صاحب خبره وکړه حکومت د چا خلخوا مقرر شو په دې کې شک نه سره موږ ټول پکې چې دغه بند فساد د بند فیصلې نه راغی. التا ټول هغه درګیره قضا قوتونه چې ګویا په افغانستان کې مشکلات پیدا کړی وو هغه سره راټول نسول څه کې د طالبان نماینده راغلی وای هغه د جنگ ورخ په مغه وخت کې د مغه خاطر باندې دوی راغلی افغانستان یو د جنگ حالت یو د یو د سولې د حالت تعادل حالت تعادل حالت کې کېدای شو چې دوی راغوښتي وای لبل اخوان راغل د دین کار شروع سو روس چې حکومت جوړ سو بل د دې حکومت جوړولو نه د انتخابات چې وسو په تقلب شکل باندې روان سو خاص په خپل سترګو ګوري اته وایلې زه دغه ووس ډیر شرم کړم چې دې میس کې وایم چې څنګه په څکم تقلب سره روان شو. اول دوره د ولسمشر انتخابات خې تاسو نسبتا هغه وایي هغه خو ډیر خې انتخابات او ډیر کم درغلي به تر سره شي خو دا له هوادونو کې شو نه ده په امریکا کې موږ تاسو سره سره کې شفاف انتخابات زه نو وایم چې سل پیس سل فیصد یعنی انتخابات به شفاف وي نکېږي اما بعضی وختونه کېږي چې بعضی شیان تغییرات بګي راسي یعنی تقریبا یو حالت تغییر ورکړي بل اخوانه راغلو پایست یو په اصطلاح تقریبا هم سیاسی و هم نظامی یو څه آگاهی چیز لرم تاسو وګورئ شپږ صنفه ته په افغانستان کې د کمپیوټر لري د نظامی راکه بطریه ده توپچی دی راکه قوای هوایی دی راکه هغه ترسودی دی راکه شپږ صنفه په مجموع کې په افغانستان کې د افغانستان امنیت تامینوي او د شپې له خوانه د ورځې خوانه ستا ګزمه لاړه سي په ټول سرحد باندې تیارې دی وګرځي ګراه کار کوي چې دوی وایي چې موږ د صفر نه شروع کړې په دومره کم وخت کې چې اوس موږ تاسو ملي اردو دومره په 350 درو شاوخوا کې موږ تاسو امنیتي ځواکونه لرو دا زه در سره منم زه خپل اردو باندې افتخار لرم سناتور صاحب د خبره وکړه د افغانستان خلکو افتخار وکړي افتخار رو باندې لرم واقعا د افغانستان خلق په ځان ساتلی سي د دې بحران ځان ساتلی سي ولی خبره دې کې ده چې موږ استفاده کولای نسو ولی د صفر نه صفر څه وخت دولس کاله صفر دیارلس کاله صفر د دیارلس کاله صفر په چوکاټ کې اوس بیا صفر ته ځي د صفر نه بیا صفر ته ځي د صفر نه موږ صفر ته تللي یو نو په دې حساب سره اوس مشکلات دې کې دي ګورئ مشکلات دې کې دي هند تشویش لري پاکستان تشویش لري چین تشویش لري ایران تشویش لري اته روسیا تشویش لري ولی دا تشویش هم لري چې کدوی وزي په افغانستان کې ستونزې پیدا کړي یقینا ستونزه زه ته د افغانستان بچي ته تبردګه پر شپې تلای سي را کار وکړه لوګره پر تلای سي د ستا عسكر یوازې تلای سي
موټر دل تلاش کیږي نه د چاله خونه کیږي آیا دا کلتور دا فرهنګ وجود لري چې موږ تاسو دا امکانات ډیر مشکل لرو راغل تخپل نظامی تر کم توجه وسه آیا حسن وحدت ملی په خپل غکی وګو کې ستدي نستدي نو په دې حساب سره یو سلسله ستونزې د اقتصادي په تضمین بیا څوک ورکوي چې واقعا نړیوالو پښتون کې سید لاس کار نه 50 کو نور دی په افغانستان کې پات شي دا تضمین دوی ورکوي چې واقعا دا ستونزې چې موږ تاسو سره لاس کوي وانه دا څو دوی مخلصي ګوري زیات شته ته وانه مګه په افغانستان کې دایمي اډیر خارجان نه غواړم یقینا دوی خو دایمي نه دي دایمي اډیر نه هغه قرارداد او پروتوکول چې تر څو کالو پورې اوس د افغانستان مدیریت ته تعلق لري چې څنګه کابل سي د ډن نزان وباسي مدیریت کا قوي وو او یو ټیم نه یو شخص یو ټیم مشخص کاری کا وجود ودرلو ولري یو ټیم مشخص کاری او متخصص ټیم کا وجود ولري بلې کمنګه په 100% د مشکلاتو حل کول لسو عادي اقل 50% د مشکلاتو خپل حل کول لسو هغه شنه چې تاسو شته مدیریت څخه لري دا مدیریت کې چې موږ تاسو نو اصلي کې د افغانستان په خیر بوله یو کنه ګورکن بیا مستونزه ولري زه درته وایم چې وخت چې په شورای مشورتي دي او ویلي چې وروره مشکل د موږ ته باید لار سو باید امزایت خلاص و خبره شورای مشورتي دي جرګې مشورتي دي ویلي وخت چې روس تشویش تلوده چې وروره د کووزې ز تشویش لرم اول موږ دا تشویش لرو چې شورا روس شاید وای چې والا عدد د امریکا نه په افغانستان کې چین وای چې نه حتی ایران متاتانه برخورد وکړه تاسو کابل وارف ورځو کې فکر وکړي سفیر متاتانه برخورد وکړي ویل چې دا د افغانستان خلکو کار دی بله کنه پاکستان هم بو هند هم تشویش لري چې کووزې مشکلات لري ګوري نن پدیده بل پدیده پدیده د تروریزم ده متوجه پدیده د توریزم ده د توریزم نه هم شوروی ریګي روسي ریګي هم چین ریګي هم د افغانستان خلق ریګي هم ټول دنیا ریګي نه دا اوس بل موضوع گرچه وخت چې پوتین قدرت تر رسیدل نه ویل سم قدرت ته ورسید وخت چې ګورباچوف سقوط وکړ یا ودم روس لاړ د امریکا په لمن کې ځان واچاوه مګم پوسو چې امریکا د روس فرهنګ ونه منه بل اخر ونه منه پوتین خپل لار بیرته وګرځاوله بیرته وګرځاوله او بل اخره د خپل په محور باندې ځان بسر خو شو خپل ځان ترجیحات ورک اوس نو فقط یو خبر دی ورانځ ذکر د یو لسم د سپتمبر دا حرکت چین او امریکا او روس سره یو ځای کړی دی چې تروریزم یو ډیر بد پدیده ده نو دې خاطر دوی پښتون کې دوی علاقه مند دي اوس زه څه وایم واقعا دوی په دې باندې پوه شوې دي چې دا بد پدیده ده کچې ته واقعا دوی په دې باندې پوه شوې وي او دوی واقعا دې څه خبره لري نو بیا ولې دوی د استخدام تر سره کوي دا اوس موږ تاسو ګورو تروریزم ځاله چیرته دي پټنځایونه چیرته دي هغه سره دوی واقعا دې په ځای چې هغه مجازات شي هغه مکافات کیږي دا د خلکو سره واقعا تر کومه ده پوره دا تشویش یوازې تن نه زه نه ټول خل د افغانستان لري ما همیشه د پاکستان د امریکا نه دا ګل کړی ده تاسو د میزه دا انتقاد پر باندې کړی چې تا ولې چې په افغانستان کې یو په یدا و چې د توریزم پر ضد باندې مبارزه کوم او توریزم چیرې تربیه کیږي کوم ځنه راځي زمونږ استخبارات نفر گیر کړم مستند راکو د ور کاره کړ د دې اشخاص افراد مل کړی او زمونږ بچیان د افغانستان بچیان مل منځ بو بوتل کورونه خراب کړل مونږ چې ورور دا لاس بل ځای کړی اما دیپ کې خبر نکړ په دې کې شک نشته دی زه درته وایم چې اوس امریکا یو سیاست مهارګری او حفظ منافع افراطی میوري خپل په نظر کې لري خپل اهداف لري په دې کې متوجه اوسه نه د سر بیول تړون اصلي اوس ماته وګوره که نه خو دا اوس خبر راغلو چې د کارګر صاحب خبره ماته ډیر غوسه د امریکا دایمي شتون موږ ته مصیبت دی اما په دې خام پړاو کې په دې خام پړاو کې د دې ته ځواب ورکول او بایکاټ کول موږ ته یو تاوان دی د دې لپاره چې لکه یو زار چې پخله کې واچای زار کټوی کې خوره که لانده واچه بلت شاطر تا یو الټرناتیو وجود لري او که قرته که کلمه دل منزه بوزی نو منگا مجبوری چه وی منو چاره نسته دی مگم یو خبره ده چه منگا باید څنګه استفاده وکو څنګه استفاده وکو چونه دقیقه نواقص مکه دو او بالاخره ده خبره بلا خبره در تا وایم آقا دا چه دا افغانستان خلق وست تشویش لري دا افغانستان خلق وست ورس رای گیری بر که 100% څو فیصد طرفدار دي دی غدي مونږ بیا نه یو مستقل مملکت په دې کې شک نه سره یواز د امریکا سره مونږ تر سړی کې مذاکرې نه دي نکو د ترکیه سره کړی دي د آلمان سره کړی دي هندستان سره کړی دي او اتم پیمانونه مونږ تر ترکیه سره هغه فشار نه چې ناتو په افغان حکومت باندې وروري تر څو وایي چې خپل د امریکا او د افغان حکومت باندې تر لاسلیک نشي ناتو هم په افغانستان کې پات نشي او د خپل سر د افغانستان څخه وباسي یعنی واقعا دا هغه فشار نه له جملې څخه دي چې په امنیت تر موضوع کړه چې ګرمه شوی د نړیوالو د فشار نه په افغان حکومت نور خبری دی
نور خبری دی خبره د مسئولیت موضوع نه ده نور خبری دی شاته د کاسه لاندې نیم کاسه نور هغه نیم کاسه ته بهتر اگر زم تاسو ته چې مبارک صاحب واخون نسو څه تاسو په نظر باندې واقعا په دغه ټولو ستونزو کې بیا هم موږ تاسو د ټولو ستونزو مخکې ورته اشاره وشوه تر ډیره هدف پورې افغان حکومت په دې کې پاتې دی وبللو چې واقعا دلته یو درست سیاست افغان حکومت نه درلود په تېرو دولسو یارس کړنو کې اردو موږ تاسو نه شوی جوړه کړی هغه امکانات چې نړیوال ټولنه د افغان حکومت په ولکه کې ورکه دغه نه په تاسو استفاده ونه شوی شوه واقعا دغه څه دی یو کړنه نړیوال هم صادق نه و دلته د ماموریت لپاره بسم الله الرحمن الرحیم ټولو مېرمنو ته او د تلویزیون لیدونکو ته تاسو ته نیک هیله سلامونه وړاندې کوم پلا با طول پا حکومت نورا چهو ستونزی و مشکلات موجود دی ولی دانه چه حکومت مهار دا مشکلات او دا مسائل مهار نکرو بلکه مخکل حکومت هم دی طالبانو دوره و دی مجاهدینو دوره و مخکل غیج خنور حکومتونو پا افغانانو که پا مجموع که یو مشکل موجود دا چه فعلی حکومتی باید پا برخه که دیر کار کرده وی بدی که هیچ شک نسته چه د دنیا په تاریخ کې افغانان د مقاومت په برخه کې نومیالي دي ښه مقاومت ظرفیت لري د ښه قوت او د ښه ظرفیت یې ښکاره کړی د دنیا ته ولې په عین حال کې په خپله اداره او په رهبري کې ډېر ضعیفه پاتې سیاست کې پاتې تاسو وګورئ په د دنیا د اسلامي هیوادونو د دنیا د ټولو اسلامي تحریکونو او غورځنګونو ترجیح وخت څه وخت چې د مجاهدینو جهاد دوره پیل شوه دوی ته یې مخه کړه امکانات یې ورکول بلکې ډېر ښه احساس یې ورسره شریک کړل دي افغانانو سره ولې څه وخت چې دوی په خپله باندې کابل افغانستان ته داخلیږي یودم په خپلو منځونو کې چې په جګړو باندې پیل کوي د دنیا ټول اسلامي غورځنګونه یې ټول اسلامي هیوادونه او هغه څوک چې دوی یې معصوم بلل هغه یې مایوسه کړو په دې په تعقیب سره افغانستان د ټوټه کېدو خطر پیدا شو په قومونو او په نژادونو باندې وویشل شو په مذهبي مشکلات رامنځته شو د دې په تعقیب سره د طالبانو حکومت یا د طالبانو دوره رامنځته شوه طالبانو تر ډېره بریده بارونکو په امنیت کې په تامینولو کې بریالي وو د هېواد د منسجمولو دپاره یې یوه پروسه شروع کړه ولې په اخیر کې دوی راغلل چیرې چې بهیې سلماني لیدله هغه یې ماته کورانه کړه چیرې چې بهیې کیسټ فروشي وه هغه به یې ماتوله چا به باندې به په ژیری ږیرې به یې په زورو باندې پرېښووي لونګۍ او خولۍ به یې په زورو باندې تا به داسې فکر کاوه چې صرف یو ډبرې پاتې دي نور ټول وطن یې وران کړو او بالاخره د افغانستان دپاره هېڅ په سیاسي برخه کې څه ونه کولی سوای صرف د القاعده د پناه ځای ته جوړ کړو یو غریب او معصوم هېواد یې د دنیا د زبر ځواکونو مخ ته ودراوه ځکه چې دوی مدیریت او اداره ونه کړه نړیوال راغلل د بوند کانفرنس چې اکثر خلک په بوند باندې غم کوي کنه نیو کېم کوي چې بوند ټول ستونزو د بوند کانفرنس پریکړه په تعقیب سره د افغانستان انتقالي حکومت او وروسته انتخابي حکومتونه رامشته شول هغه تباهي وي او هغه بروادي وي چې په تېره دوره کې موږ ولیدلې د هغوی ترمیم اسانه خبره نه وه په بوند په کانفرنس کې به تخنیکي ستونزې بې شکه وجود درلود ولې په سیاسي ډګر کې د بوند د پریکړې تاثیرات په ټوله دنیا باندې وو د بوند انتقالي حکومت را په دې خوا موږ انتخابي حکومتونه لرل اشاره وشوه چې بوند اشاره وکړه چې محدود داسې کسان وو چې هغه واقعا د افغانستان د خلکو استازیتوب دوی نه شوه کله هغه یې راټول کړل او طالبان ته یې وخت ورنه کړو په هغې کې دوه خبرې په دې کې دوه خبرې وې چې هلته د احزابو د تنظیمونو د جهادي تنظیمونو رهبران او مشران هلته وغوښتل شول طالب نه سیاسي تنظیم او نه سیاسي حزب او بل د جنګ اړخ هم او بل په هغه وخت کې چې د بوند پرېکړه کېدله ما درته وویل چې مخکې افغانستان معصوم هېواد دی د دنیا زبر ځواکونو ته واچو او د القاعده په نازای وګرځو دا د دې لپاره مناسب نه و یعنی دا درست اقدام استاد زه وایم چې افغانان دوه ټول خبر راټولوم افغانان په مقاومت کې تکړه په اداره کې صفر او بل نن ضرورت څه لیدل کی نن ضرورت لیدل کی لکه مخکې چې مرونو اشاره ورته وکړه چې افغانان دي د ګډو اوسېدلو د ګډو اوسېدلو هنر زده کی دا هنر ده دا فن ده باید زده کی موږ د بون که د ټولو جهادي تنظیمونو استازي هلته وجود درلود صحیح ده دا په دې کې هېڅ شک نه و چې مشکلات به داسې و چې دلته نړیوالې ټولنې مداخله وکړه د طالبانو په دعوت او چې غریب هېواد د دې مشکلاتو د پرته له بونه بل هېڅ چانس نه و چې دلته حکومت په منځته راغلی وای د بون پرېکړه د افغانستان په سیاسي د ډګر د رشد دپاره یوه ښه پرېکړه وه ولې
تکنیکی ستونزې درلودې. د دې په تعقیب سره اشاره وسوه چې انتخاباتو کې تقلب وسو، غیر مشروع انتخابات وسو، او دا حکومت د نورو لاسپوسې ده. زه وایم چې دا د نورو لاسپوسې حکومت نه، بلکې یو نوی حکومت سی درشت په حالت کې ده. او انتخاباتو سره نه افغانان، له ډیموکراتیکو حکومتونو سره افغانان بلد دي. دا یو تقلب، باید موږ ټوله پړه په یو تقلب ونه بولو. تقلب شوی ده، په دې کې هېڅ شک نشته. ولې د دې تر څنګ افغانانو خپله نابلدي د رایو په اخیستلو کې، د کارت په اخیستلو کې، کارولو کې هم مشکل درلود. خو د پروسې په تېرېدو سره باید خلک پخوالي ته تللي وای، نه ده چې هغه پروسه نور هم خلکو ته خامه شي او د خلکو باور د لاسه په ورشي. زه راځم دې خبرې ته. افغانستان چې څه وخت انتخابي حکومت رامنځته کېږي، عین حال کې جنګي حالت رامنځته کېږي. نن افغانستان اوس هم د حکومت د جنګ په حالت کې ده. مونږ مثلا د الکترونیکي تذکرو بحث رامنځته شو، ورځ په ورځ باندې همدغه پیشرفتونه او هغه رامنځته کېدل. زه په دې کې شک نه بولم چې ظوف موجود ده، تخنیکي ستونزې مونږ لرو او درلودې مې، ولې داسې هم نه کومه چې ټول افغانستان د حکومت ټولې هلې ځلې او د نړیوالو ټولنې دلته سرمایه ګذاري کړې ده، هغه زه صفر وبولم. دا به نو بیا زما نابلتیا وي، دا به نو بیا زه نه پوهېږم. زه د انتخاباتو په برخه کې ډیموکراتیک حکومتونه دي او دا دوام پیدا کې باید، او د دوام په صورت کې دا پخوالي ته رسیږي. اوس خبره دې ته راغله چې د امنیتي تړون ته اشاره وشوه. په امنیتي تړون باندې د ولسمشر لخوا چې کوم شرایط ورته وضع سوي وو، تاسې وګورئ، دا زما قضاوت نه ده، دا د دنیا قضاوت ده. واشنګټن پوسټ او نیویارک ټایمز دا خبره کړه چې په بار بار یې نشر کړه چې رئیس جمهور کرزی له امریکا څخه سیاسي بازی وګټله. یعنې په دې معنی چې د رئیس جمهور خبره همدا وه چې زه به تا سره امنیتي تړون د شرایطو په ترڅ کې امضا کوم. مشورتي جرګې چې کومه مشوره ورکړه، هغه مشوره یې ورکوله، پرېکړه نه وه، بلکې مشوره یې ورکړه رئیس جمهور ته. اوس نور د رئیس جمهور صلاحیت ته چې د یو ناظم په توګه، د یو رهبر او د اول نفر د هیواد په توګه باندې د خپل هیواد د ملي منافعو او د راتلونکي سیاسي نظام د ثبات او د استحکام لپاره دی تصمیم. سیاست هغه ته تاسې هغه ته اشاره وکړه چې واقعا ولسمشر دغه کوم سیاست چې دی پلان دی خپل کړی و، خپله نړیوال هم په دې باندې دوی یقیني دي چې دغه درست سیاست و. خو که موږ تاسو وګورو، دا په شعار کې عملي بڼه لري، په عمل کې څه عملي بڼه لري؟ خپله نړیوال خپل سري عملیات تېره ورځ هم تاسو ویلل چې په دلته کابل ته څیرمه په پروان ولایت کې هغهلته هوایي برید ترسره شو، ملکي په د دولسو کلو په دوره کې یو په پروان کې نه، د افغانستان په ګوټ ګوټ کې موږ د دې تراشوي خو ولسمشر اعلان وکړه چې وروسته دنه به هیڅ د افغان کور نه تلاش کېږي، نه به هیڅ واکونه نړیوالو هغهلته هغه کې عملیات ترسره کړي. ولسمشر همدغه شرط و، تر ځکه یې تر اوسه پورې پیمان ورسره امضا کړی نه ده، تړون ورسره امضا کړی نه ده، چې تر څو دوی د شرایطو ته آماده نشي چې په افغانستان کې د سولې لپاره خپله لیوالتیا ونه کړي او پروسه پیاوړې نه کړي. ځکه چې هغه څوک چې نن یې ټوپک په غاړه ده، هغه ټوپک دوی ورپه اوبو کړی ده او دا به دوی له دې لغاړې اچوي. د دې تر څنګ به خودسري عملیات یا د خلکو تلاشي کول د افغاني قوتونو پرته دوی خپل عملیات کول، تهدیدول، دا رئیس جمهور په بار بار باندې دا کړي او د دې پالیسي د رئیس جمهور پالیسی تاییدوم. د دې تر څنګ یو بل شي ته اشاره وشوه، شتا پالیسی هغه د امنیتي تړون په اړه باندې تاسو ورته اشاره وکړه. اجازه راکړئ ساده صاحب، مخکې اشاره وشوه چې رئیس جمهور مختلفو هیوادونو ته مخکې له دې چې امنیتي تړون امضا کړي سفرونه وکړ. زه به باید ووایم چې دنیا سیاست یو نړیوال بحث ده، په دې کې هر څوک خپل نظر ویلی سي، ولې حکم نشي صادرولی. د منطقې د نظم د ساتلو دپاره، د منطقې د حساسیتونو د راپورته کولو دپاره، په منطقه کې او د افغانستان لپاره رئیس جمهور باید یو ناظم د دې نظم د برقرار کولو لپاره، د یو ناظم په شکل کې په حیث باندې د خپل دنده باید ترسره کړي. د دې نظم د ساتلو لپاره کچیر د امریکا سره امنیتي تړون امضا کوي، باید ایران حساسیتونه په نظر کې نیولی وای. افغانستان دلته یو صاحب ده، ځکه چې د نن ورځې قوه زبر ځواکونه او د راتلونکي سبا لپاره په دې منطقه کې لکه هند، چین، روسیه او داسې نور هیوادونه دلته چې په دې منطقه کې له موږ سره حضور لري، د دې د نظم او د مسؤلیت دپاره، د حساسیتونو د کمولو دپاره رئیس جمهور ډیر سفرونه وکړل او د سفرونو یې ټولو ډېر ښې مثبت نتیجې ورکړي. سلامات شي، انشاءالله بېرته تاسو ته راګرځم. همدې صاحب، یو موضوع ته اشاره وشوه چې د ولسمشر دغه کوم دریځ چې اوس د امنیت تړون په اړه باندې نیولی د امریکې سره، یعنې دا د منطقې د نظم او کوم سیاست چې دوی مخته وړلو، دا هدف دغه و چې د منطقې د نظم ساتلو لپاره
یعنی واقعا په سیاست کې تر کومه ځای پورې واقعا سیاست کې خو یو څه به ورکوي یو څه به اخلي، داسې وینئ چې ټوله قرباني باید ته وکړې، هېواد هم د جنګ میدان هم د تا ملک ګرځېدلی وي، خلک دیم هره ورځ حتی د دوه میاشتو ماشومان د دوه درې ورځې د یوې هفتې ماشوم دیم په زانګو کې وژل کېږي او هغه کومې مثبتې پایلې هم بیا نه شي ترلاسه کولی. ګورئ دغه بعضې موضوعات لکه دغه پروان موضوع چې تاسو یاده کړه، دا د موږ تاسو لپاره یو نوې بېلګه ده. افغان ولس ټوله جمع سو په مشورتي هغه کې دغه امنیتي تړون سره خپل رضایت وښود، که امریکا چیرې غواړي هغه کوم کومکونه جهاد وختونو کې او تر نن ورځې پورې موږ کړي موږ احسان فراموشه نه یو، دغه جواب و چې موږ د دوی شتون وغوښت صحیح شو. خو دلته که وګورئ بیرته خبره د رئیس صاحب جمهور خبرو ته راځي، په هماغه ورځ باندې کومه بیانیه رئیس صاحب جمهور ورکوله، دوی یو خط رالیږلی وروسته یې دسي داس خط پسې لهنجه له دغې ورځې نه رئیس صاحب جمهور دوی کتلی دي چې دوی افغانانو ته صادقه نه دي، د راتلونکي لپاره هم نه دي. نو موږ دغه غواړو چې د ښه راتلونکي لپاره که هر څوک وي حوصله هم دومره وي، ځکه پخوا اوس ډېر فرق راغلی. که دا اوس خلک وایي چې ولې رئیس جمهور مخکې نه ویلې، رئیس جمهور مخکې تا هېڅ نه درلوده، اوس خو شکر الحمدلله هغه د درې نیم لکه ملی اردو امنیتی ملی پولیس دا ته خپل افغانان لري. زه دغه هم د ورونو نه یو خواهش زده کوم که په هر چا منې کوي خارجیانو من انتقاد کوي زه ورسره یم، خو داخلي کې زه دا خبره د چا نه تاییدوم، ځکه دا ټول افغانان دي، دا د ما تا ورونه وریرونه دي. که چا کې لږ ناپوهي باید ما ورته ټرېننګ ورکړو، هغه پوهه لارې ته غه کړو، دا د موږ افتخار ده، د افغانستان سرمایه ده. اوس دا برابره سوي رئیس جمهور من حیث د یو افغان اوس هم دا ورته پکار ده چې نور له تباهۍ نه افغانستان وژغوري، ځکه دولس کاله همدغه تکلیفونه موږ برداشت کړل. که چیرې واقعا درسته پالیسي وای بیا موږ ټول رئیس جمهور ته زه په اداره باندې په خپله هم نیمګړتیاوې سته کې زه دا اعتراف یې کوم، خو دې اندازې ته به موږ تاسو وګورو چې هغه بدبختوي ته وګورئ او اوس نن سبا ورځې ته وګورئ چې ما تا اول دغه کامیابي ده چې آزادانه احمد محمود کې ناصر سي او ډایرک رئیس جمهور وزیر څوک وخه انتقاد پرې کولی شي. خو دا زه وایم دغه ولس نه من دا تقاضا دا رئیس جمهور څنګه ټول ته اسانه دی او دوسپا کې پیدا کړی ډایرک رئیس جمهور معاونین لري، رئیس جمهور کابینه لري، دلته خو هر چا کارونه والیان دي، ولې والی ته څوک ګوته خدای دې مدیریت پر اس کې دای قرار لري او والی دې ګمارلی رازم ګور دلته والی خو ګمارلی بل چا خارج نه خو نه دراوستلی، نه امریکا نه دلته مقرر کړی ده، نه پاکستانی مقرر کړی، نه ایرانی مقرر کړی، خو دغه افغانان دي او دغه دولت به هم دې افغانان نه جوړیږي. دلته د انتقاد وخت راځي دې خبرې ته پای ټکی کېږي، ځکه ډېر کم وخت موږ تاسو د راتلونکي لپاره لرو چې څه رقم ته وکولی شو چې دغه که موږ تاسو وایي چې خرابه اداره دا څه رقم ته جوړه کړو، آیا که واقعا د موږ وطن یې خو باید وطن باید سړی جوړ کړي، یو شی دغه میز ده ماته دغه نورم تیکه تیکه کړو که نه ترمیموي، دغه د ترمیم وخت ده. په اوس وخت کې افغان ولس ټول د رئیس جمهور شاته ولاړ ده، ځکه موږ دغه غواړو که امریکا وفای افغان ولس ورسره وکړه، موږ احسان فراموشه نه یو، د جهاد وختو کې موږ سره کومک کړی، دغه د افغان ولس لبیک ورته وویلې، خو موږ هم ښه راتلونکي لپاره څنګه چې دی خپل بچی په امریکا کې بچ کول غواړي او د ما دلته ده، خو د ما دا دوستي خو دو طرفه کېږي، یو طرفه نه شي کېدلی. اوس که امریکا چیرې د خپل ځان د ساتنې لپاره، ځکه دغه دولس کلو کې امریکا ایله خپل پوجونه ساتلي دي، د ما بچی نه دي ساتلي، که د سره د خپل بچی غم سته، خو ما سره من حیث د رئیس جمهور چې زه سوم دغه رقم ته موقع باید زه ونیسم، زه د خپلو بچو غم خورم، ځکه دوستي خو موږ ویلې چې دی راغی د موږ به دښمن معلوم یې د دښمن مقابل کې، هغه څه چې موږ وایو د موږ په خوله خدای نه کوي، ځکه افغان سیاست دا نه ده چې اوس رئیس صاحب جمهور نه پیږي یا دا کابینه کې یا د موږ دولت کې دومره څوک نه و، موږ ورته وښودل خو چې عمل څوک نه پې کوي دا خو د موږ نیمګړتیاوې نه دي. اوس د عمل لپاره دغه برنامه شروع شوې، دا د افغانانو رئیس جمهور د دې لپاره نه ده چې د خپل ځان لپاره وخت وغواړي چې پنځه کاله د نور زه رئیس جمهور سم په دې معامله باندې اول به زه مخالف یم، خو که د افغانستان د خیر لپاره وي، د افغانستان د راتلونکي لپاره دغه موقع د نیولی، دا د ټول افغانانو یعنې په ظاهر کې داسې معلومیږي چې دا د افغانستان ملي ګټو دپاره دغه موقف دی، بلکل دې کې دغه اوس موږ تاسو معلومه شول دغه درست سیاست اوس دغه پروانې یو بېلګه ده، ځکه کرزي صاحب څو وارې نارې وکړلې د افغان دولت چې نور باید بمبارونه بند شي، بې ځایه تلاشۍ بندې شي، نو دغه د اوس شروع ده، نو دغه موږ تاسو ته بېلګه ده، دغه وجه نه رئیس صاحب جمهور ځان ما کوم کړی امنیتي ارګان تاسو اشاره وکړه مزه شته بلکې په دې باندې بحث وشو وخت چې تر اوسه پورې موږ تاسو امنیتي ارګان نه ډېره نیمګړتیاوې لري، حتی تر اوسه پورې ډېره موږ تاسو هوایي ځواک نه لرو او د دې تر څنګ تجهیزات موضوع ته اشاره وکړه او دوی ویل چې امریکا هم د صادق نه ده، کله چې وخت دغه څه ولسمشر هم درکړي بیا چې صداقت شتون ونه لري څه ډول کولی شي د یو د بل سره یو ډېر ښه ستراتیژیک ملګري واوسیږي. ګورئ نیمګړتیا خو زه ملي اردو دا نه ورته وایم امنیتي ځواکونو، نیمګړتیا هغه ته وایي چې سړی په خپل هغه باندې بې باوري ولري، موږ په خپل اردو
امنیت پولیسو باندې افتخار کو نیمګړتیاوی اصلا کې دی کومک کوننده په وصولو کې دي ځکه چې امریکایان راغلل د دومره مصارف کول مونږ تل دې معقت او بیزونو ناسې دوی جوړ کړه اربونه روپۍ پې لګي لږه نه ماته ټانک تایره توپ ضرورو چې هغه یې مونږ ته راکړی وای څنګه چې کارګر صاحب مخکې اشاره وکړله دوی هر څه موقت دي د ځان لپاره دي د افغانستان لپاره نه دي دی نه مونږ ته اوس معلومات کېږي اوس دې مونږه اصلا کې سرحدات دي او ته ښه پوهېږي دوی ته معلومات ده دا خو ټولې نړۍ ته اوس په اثبات رسېدلې چې مونږ مشکل افغانستان همیشه دفاع غوره کړې ده مونږ هېڅکله په کوم ګاونډي ملک باندې دا تروس پرې تعرض نه ده کړی د هغو د دفاع لپاره باید که دوی غوښتلی او واقعا له افغانستان سره یې کومک کولی باید مونږ دوی په پښو درولی وای په پښو درونه څه شی ده مونږ دغه ټرینینګونه چې دی ښیي د مونږ افغان بچی بچی ټرینینګ ده مونږ دوی ته ټرینینګ ورکولی سو جنګ افغانانو نه خلک زده کوي د مونږ اصلحه په کار وه هغه څه چې مونږ سره وو هغه سکریپ کړه راته اوس نوی هغه عمران کړل خپل عمران اخیستی دی په دې مواردو کې دوی غواړي چې افغانان نه له دغه مجبوریتونو نه دوی غلط استفاده وکړي خو اوس هغه وخت نه ده اوس افغانان پوه شوي دي او بیا هم د مونږ او تاسو دغه مشران نه ماده تقاضا ده چې ټول جمع مونږ او تاسو باید کار وکړو په خپل ولس باندې خپل ولس بیدار کړو او د ښه راتلونکي لپاره تشویق سلامات سیمه صاحب څه به وخت تر کومه د پوري خپل د افغان ولست څومره وخت ورکړ شوی دی تر څو د افغان ټول دولت سره په څنګ کې ودرېږي واقعا پوست یا چوکۍ امتیاز و نه ګڼي بلکې هغه مسؤلیت وګڼي او مسؤلیت اول سره د هغې څخه همیشه ځان با خبره وساتي زه غواړم یو وار تېرو خبرو ته لاړ شم ملي اردو یا د ملي اردو افراد پولیس او د پولیسو افراد امنیت او د امنیت افراد دا نه یوازې د انتقاد وړ نه دي همیشه د تقدیر وړ دي زما خبره دا وه چې دا راته اکمال نه شول او مظلوم پاتې شول کله چې په وشتیج باندې ته کومیډي بزی وکې او دا کومیډي بزی تیره شي خلک وویني بیا ته تراژیدي بزی نشې کولی او چې کله تراژیدي بزی وکې عین څراوې کومیډي نشې کولی دا د کابل تراژیدي چې دوی وویل وکیل صاحب وفرمایل چې احسانمند یو موږ 2.5 میلیونه مړه شو شهیدان شو تکه تکه شو افغانستان را شو او موږ شوروي ورته ماته کړه یا یې راباندې ماته کړه خو احسانمند یم موږ یو دا یې زموږ احسان نه مني د شوروي سره یې په ملیاردونو مصارف د ورځې کېدل چې مبارزه ورسره وکړي او موږ په 12 کلو په 14 کلو کې دومره ستره پګاړه ورته وکړه خو په یوازې چې دای تشکر رانه وکړي جهان تشکر رانه وکړي تشکر موږ ترې کوو خو بیا دولسمشر خبره درسته ځکه هغه ویل چې همیشه سیاست موږ باید کړی جنګ موږ ګټلی همیشه پردیو د ګټو دپاره موږ جنګېدلی یو اوس نو خبره دغه ده چې دا ډول ملت چې د پردیو د ګټو پره جنګېږي نو سر نه باید فکر وشي دوه مسله دا ده چې د بون جلسه تاسو یاده کړه د تراژیدي مې ځکه وویله چې هماغه څه چې د بون کې ناست وو دلته یو ور تراژیدي جوړه کړې وه ځکه خو طالبان راغلل که نه طالبان نه راتلل طالبان د مجبورې ورځې راغلل چې د فرښتې په نوم یاد شول شهید رباني هغه فرښته وبلل احمد شاه مسعود شهید هغه فرښته وبلل په ویلو کې ټولو تنظیمونو فرښتګان وبلل چې دا فرښتې دي علت دا و چې داسې وضع په دې ملت راغلې وه چې هماغه طالبان ورسره لازم و چې دوی له کابل نه وباسي او له نورو ځایونو نه وباسي ټولو ځایونو یې لاسخته کړي سره درې زه د طالبانو 15 کلن بندي یم اولی نفر تاسو سره زه ناست یم 15 کلن بندي زه یم چې زه بندي وم طالبانو سره لیکن د دغه په تېرې وضع په مقابل کې طالبان فرښتې وو دا فرښتې بیرته استخدام شوې د پاکستان په خدمت کې ولوېدې یا د نورو تروریزم څه نومونه تاسو ورکوئ وزه راغله دې ته چې بون دیر شي او په بون کې هغه تراژیدي سره کېناسته کومیډي جوړوله یو ورې ژړولي یو بیرته مخندوي همغه څیرې حتی څیرې بدله نه وې خو خلک په مغه پسې وو کنه مغه د تنظیمونو په کنه غواړم د جنگ خلک پسې وو د اکثر خاموش اکثریت چیرې وو د جنگ خلک پسې وو دوی باید په جنگ باندې تدبیر نه وو همدا د انتخاباتو شپې ورځ دي کنه د دوه نیمه میاشتې درې میاشتې ورته پاتې دي همدا اوس ویل کېږي چې پلانای درې میلیونه کسان لري هماغه کسان د جملې څخه یو یو لري بل څو لکه کسان لري پیسو د امریکا د قدرت په وجود کې په دوه سکلو کې دومره غټ چیرې ترې جوړې شوې دومره غټ قدرتونه ترې جوړ شول چې دا مې موږ نه شو متولې دا ملت نه شي متولې اوس کله چې تاسو مخکې کله چې انسان مات کړ ګوره د وخت شوې تاسو چې همدغه کسان مات کړ جهادي ډلو مات کله چې هغه د وخت شوروي مات کړی شوی نو بیا اوس فکر کوي چې د امریکا په شتون کې د چاخ شو بخنه غواړم زه فکر کوم چې جهادي مشران او جهادي ډلې د لوجستیک مدیریتونه وو د جنگ ولې جنگي قوه ملت وه دا د لوجستیک مدیریتونه نه مات کړی د ملت مات کړ او دا ملت یې ورسره وجنګ وو ملت نه مات صبر اوس د ملت نه مات د ملت نه مات ملت یو نه مات لري اتلس نه مات ګان لري چې وو د پاکستان کې ناشته نه د ایران کې ناشته یو ملت هغه وخت یو نو کړه په وو اته یو ویشل مشکل دغه وو اوس چې زړه کا زه تر ترځی کوم چې دا ملت څوک وو دا په دې خاموش اکثریت کې ورک شوی دی اوس هم کې ورک دی یو نه مینده کنه وا تل سره نفر نه مینده ګیدی و ملت نه نشي کولای
چې اتلس نفره د نمایندګي وکړي حد عقل د اتلسو د یو رب مخه کړی وجدا زموږ نماینده دی مجردي صاحب راوست چې دا زموږ نماینده دی څه الیپ جوړ کړ ربني صاحب راوست دا زموږ نماینده دی څه الیپ جوړ کړ خو د اتلسو کې هم چا نه شو انتخابولی مشکل په دې کې نه دی مشکل په دې کې دی چې اوس د افغانستان د حل لار څه شی ده خو تاسو مشکل ټول ملت ته راوویستو تاسو په اشخاص هغه کچا چې دوی په لاس کې خلال لرو په هغې باندې تاسو مشکل راونیستو ځکه ملت د دې لامل شوی وخی چې اتلس کسانو پسې روان وو که ملت ملي ګټې غوښته هېڅ وخت په اتلس پسې نه تللی دوی باید په یو مشخص کس تللی چې ملت ګټې ورسره مهمې وای چې د دې ملت تاسو خپله په دې منځ کې ټولو ملګرو وویل چې په سیاسي شعور وروسته پاتې دی که یویشتمه پېړۍ ده په جهان یویشتمه پېړۍ ده موږ د دولسمې پېړۍ په شرایطو کې واقع یو زموږ تولیدي مناسبات او تولیدي وسایل چې وګورې د دولسمې پېړۍ په شرایطو کې واقع یو موږ تر اوسه تراکتور نه دی جوړ کړی موږ لور لرو د لاو دپاره موږ تر اوسه د غوی نه باید کلبه وکړو تراکتور موږ خپل نه دی جوړ کړی موږ هېڅ څه د اروپا په مسایلو کې مداخله وکړو موږ ډېر وروسته پاتې خلک یو نه یوازې زموږ ټول وروسته پاتې هېوادونه خو خصوصا افغانستان اوس راځو موږ د یویشتمې پېړۍ سیاست داخل شوي موږ د یویشتمې پېړۍ په سیاست کې واقعګرایي نه شو کولی موږ څه نقش لرو فوز دې نشته تشکل د فوز په مفهوم د کلمې وایم د جنګیالیو نه قربان شم چې د جنګیږي لیکن هغه فوز چې کوم فوز نه دفاع وکړي موږ یو عملا نه لرو په مثلا څه ډول 350 زره ځواکونه د یو افغانستان هېواد دفاع کوي جنګی لحاظ بالکل ترې قربان شم لیکن دا تیاره نه لري دا توپ نه لري دا جنګی تخنیک نه لري دا جنګی وسایل نه لري او دا خپل بودیجه نه لري نن چې امریکا بودیجه ورنه کې پیسې ورنه کې دا ټول به خرڅ دي موږ دې ته خپل بودیجه نه لرو څلور میلیارده بودیجه موږ نشو ورته تکمیلولی په دولس کلو کې زموږ ټول عاید ټول اقتصاد په بخښنه غواړم په ګمرکاتو څرخي ګمرک هم په اقتصادي تولید دی که دا صادرات واردات بند شي بیا څه شی لري او دا صادرات واردات خو موږ دلته صادرات لرو نه واردات یې راوړو موږ اصلا په دولس کلو کې څه شی لرو چې دې ته پوځ ته یې ورکړو او ته یې د معرف ته ورکړې ته یې د فایدمې ته ورکړې بل څه ته ورکړې موږ خبرې زده کړې دي ولې عملاً دا ملت نه دی پېژندلی د دې لپاره چې عملاً دا ملت وپېژنو ملت ته به ور وګرځو موږ په دې باندې سوسیالیزم وازمې یو لیکن دوی نه ورسره نه بلد خو موږ په پوهېدو موږ په دې باندې هغه اسلام چې دوی په پوهېدل په وایزمې یو خو دا ملت نه په پوهېدو په هغه اسلام چې دوی غوښتل موږ په دې باندې دیموکراسي وازمېله لیکن هغه دیموکراسي چې دوی غواړي دا ملت نه په پوهېږي بیا ډېره بدبختي ده چې که آسماني کتاب دی که زمیني کتاب دی په دې مملکت باندې د توپ په واسطه منل کېږي دیموکراسي هم په موږ باندې د توپ په واسطه منل کېږي چې نه یې منې وژنې دی چنای مری باندې کې وی سلامات څه چې خالص وخت نه نیسو خو وخت ورته سره ګرځنه خالص وخت انده بس هم سره ټول کو دی وخت ضرورت او ګورو او پوس نه شرایط کې نه غونډه هوا دونه ته هغه دوی کوم سیاست چې مشه د افغان حکومت پر وړاندې مخته وړای دی پوس کې څه په کار دی د افغانستان خلک باید څه وکړي شته دولت څه په کار ده او شته سیاست وخت تر کومه د پورې د افغانستان په ګټه بولي یقینا منګه په یو حالت کې قرار لرو چې دا حالت منګه ته ډیر تاریخ ساز دی 2014 کال دغه دی روان دی در شل کیو او اوس د افغانستان خلق اول دا کار باید وکړي چې ټول باید دا هوډ وکړي او دا تشخیص وکړي چې باید انتخابات ته ټول باید ګډون وکړي انتخابات ته باید راشي هیڅ د بدیل لار هم بل نشته بالکل باید یو قوي وطن دوسته مسلمان افغان بچی چې دوی غواړي حداقل که 100% باید په باندې باور نه لري دغه 50% 50% کار باندې باور ولري باید دوی انتخاب د افغانستان د خلکو څخه ته ملت ته وخت نه ده د حکومت د دولت نه څه وخت نه ده دوی د زمينه واقعا ورته مسایده او کنه بیا سیاسي لوبي کوي دلته کاملا حکومت با سیاسي لوبيونه کې د پاره چې وسې مونږ د غورا یا ګورو یا د پردې لاندې باز کارونه ګورو دا خبره باید برطرف کی د پاره چې کدا مشکل حل نسی د افغانستان تقریبا داسې فکر وکړه چې په بحران کې نه اوسې پردې لاندې څه ګورې یعنی وخت ما په غزه باندې یو د بل سره په سره خبرې یو مشترک آجنده ده سیاسي یو ملي آجنده په جوړ سي چې که هر څوک راضي وروره قربان دسم د هر قوم د هر وطن افغان خوې رازه دغه وطن سره جوړ کو چې دا وطن خرابېږي هر څوک چراغ لور پسې غاسي او دوه سره باید کومک وکړي کاملا هر څوک چراغ لور سره یعنی رقابت تلار نسی منفی رقابت دا کار باید وکړي وحدت ملی باید کاملا راس من تراس پارلمان د دې چې خپل وطن جوړ کی نور د پوهنتون او د دانشگاه خبرې دې بیرته کی کورد جوړ کی اول کورد جوړ کړه په وروسته بیا قربان نقاشي وکړه چې څنګه نقاشي کوي سره کومې سلیقه ورته جوړای وطن دې خراب دی او دا باید وحدت ملی راسی اردو ته باید سخت توجه وسی چې موږ اردو باید په خو ودرې کې په هر قیمت چې کېږي اردو امنیت او موږ دا ټول مسایل باید تقویه شي او کمیت او کیفیت موضوع کمیت او کیفیت ما ته یو شی ډیر مهم ما ته کیفیت ډیر مهم دی ما ته ډیر کیفیت مهم دی خدای دې ویتل دوی په لیدي ګوره خالد صاحب که چیرته وقند دوی دې ویتل دوی په لیدي سره کته پورته هغه بیا زه در سره منم
خبره دی کده چې کمیت توجه کو بد کیفیت هم زیات توجه کو دغه وسته پولیس ته تقریبا دوه میاشتې معاش اقصا نه دی وزارت داخله دی هغه بیچاره چی خوري سنه پیکم وکیل صاحب تاسو به خبر لري دوه میاشتې کیږي چې خپله معاش اقصا نه دی او پاس خدای ته ګور لاندې همغه د حکومت معاش ته ګوري دې د پاره موږ باید ورسېږو یعنې خلاصه یو اس وطني احساس په افغانستان کې پیدا سي او دا وطن باید خلق خلاص کې ورنکو کوشش وکړو چې باید وطن ته نجات ورکړو سلامت سي ډېر مننه کوم خالص صاحب دا بحث سره راټول کړو د هلفلار چار باندې وغږی مخ کې اشاره وشو خالص صاحب تاسو وخت له موضوع ته اشاره وکړئ ورسره ما یو دا ویل چې څوک چې هلته حضور په بون کې درلود هغه د افغانستان د خلکو د ولس نمائندګانو او نماینده په معنا دي نه ده ځکه چې احزاب سیاسي په خپل راس کې دي هر حزب په راس کې یو رهبر لري مو ولیدل چې د افغانستان ډېر دروند مشر عالم او مفکر موږ نن د افغانستان په دې سیستم کې لرو فعالیتونه باید ډېر اوچت وي مدني فعالیتونه باید ډېر اوچت وي حکمتیار صاحب په انتخاباتو کې چې په خلکو باندې غږ کړی دی چې ګډون وکړي تاییدوم تقدیروم یې ولې کاشکې دی په خپلو جنګیالیو باندې هم غږ وکړي جنگ ته د پای ټکی کېږدي او په افغانستان کې خبر بېرته راتکړی هم دی تروسه پورې بېرته اوس نه طالب او نه هغه خلک چې د په جنگ کې هغه برخه لري هغه دي د خلکو د ولس چې کارګر صاحب اشاره ورته وکړه د ولس له رایې دي د ولس له انتخابه دي تېښته نه کوي رادسي د که چېرې استاد سیاف ته چې هغه جهادي رهبر مشر دروند مشر عالم ده هغه د انتخاباتو په میدان کې شاملېدلی سي ملا عمر د توپک کې دي د خلکو رایې ته ترجیح ورکړي حکمتیار د توپک کې دي د خلکو رایې ته ترجیح ورکړي د خلکو د رایو په اساس باندې خپل اسلامي حکومت غواړي په هر سیستم چې غواړي رانیول اوس په افغانستان کې علمي او عقلي روح د روح رهبری ته ضرورت ده د افغاني وختابه به چې تر څو علمي روح ونه لري افغانان به همیشه له بحرانونو سره مخ وي دغه په یوولس کلونو کې واقعا دغه اړخ څومره وده کړې دی موږ سعادت صاحب زه یعنې یو له انتقاده پرته خالی که چون ته د لاسته راوړنو خبرې دي وکړې زه دولس کاله مخکې ما هیڅ سیستم د معارف نه لرو د تحصیلاتو مې نه لرو اردو مې نه لرله پولیس مې نه لرلهیڅ شی نه و نن زه اردو لرم پولیس لرم او رئیس جمهور سي نن خارجیانو ته د اړو په اړه باندې همدغه شرایط مخته کوي د همدغو سیستمونو او د دغو نظامونو او د دغو خلکو په رامنځته کولو په وجه د دوی په مټه باندې همدا خبره کوي دوم امریکا له چین له ایران له دغو څخه له هند څخه که تشویش لري د افغانستان چې ما مخکې اشاره ورته وکړه چې دلته یو صاحب ده ښه ستراتیژیک موقعیت لري امریکا افغانستان ته ضرورت لري موږ هم د امنیت او د مسؤلیت دپاره نړیوالې ټولنې ته د نړیوالو نورمونو په اساس باندې ضرورت لري ستراتیژیک ملګرو ته ضرورت لري په اوس وخت کې افغانستان موږ ستراتیژیک ملګري غواړو ډېره زیاته مننه کوم صاحب سلامت سئ سلامت شئ بله مرسته ته تشریف راوړو له تاسو څخه مننه کوم زموږ سره ملتیا وکړه تر بیا هم خدای مهربانه خلاص کړم الله مو